الحمد درودنا کوم سوال چې تاسو وکړو، زما نوم خپل محمد علي دی او تخلص مې رحماني دی او د کونړ ولایت د وټپور ولسوالۍ اوسیدونکی یم. زه په 1956 کال کې چې دا وخت د داود خان د حکومت د کونړ ولایت په مرکز اسد آباد کې د هغه وخت د حکومت لخوا ونیول شوم، البته د خپل مشر ورور سره، او په ما باندې په اوله محکمه کې 10 کاله قید وخود. او چې کله د اووم د ثور کودتا د کمونستانو لخوا وشوه، په 9 د جوزا باندې زه په هغه وخت کې بیا کابل ته ولچک او زولنوی را انتقال شوم، او بیا د دمازنګ زندان ته بوتلی شوم. دا چې زه په 1954 کال کې د کابل پوهنتون د ساینس په پوهنځي په 2م ټولګي سن کې محصل وم، د سیاسي حالاتو د شرایطو چې په هغه وخت کې حکومت مسلمانان نه پرېښودل، او بیا د اسلامي نهضت، او بیا چون په 2005 کال کې نهضت اسلامي افغانستان او حرکت جوانان مسلمان په جمعیت اسلامي یو واحد تنظیم باندې تبدیل شو، نو په هغه وخت کې ما عضویت د جمعیت ترلاسه کړ. نو چون شرایط سخت راغلل، نو موږ د خپل وطن نه هجرت وکړو، او ما پوهنتون په 2م سن کې پرېښود، او بالاخره د مختلفو طریقو نه د دعوت سلسله موږ داخل د ولایت کې چلاوله. او په 1956 کال کې زه کونړ ولایت ته راغلم، او په هلته چون زما خپل کورو ورونو سره غوښتل چې دعوت راوی غواړو، هغې ته د سیاسي حالاتو مسایلو نه به خبره کړو. نو په دې وخت کې حکومت چون زه په کور کې وم، داسې کوم طرفه به جاسوس شوه چې داسې یو دی راغلی دی او دلته د حرکت کوي او د حکومت په ضد و. نو هغه بیا قومندان او سره د ټولو عسکرو راغله، او زموږ د کور نه دا ټولې غونډۍ ونیولې. او کله چې دا دروازې ته زموږ د یو بلد سړی چون داسې یو راپور ورکړل شو چې ډېر زیاتې وسلې دي، ډېر شیان دي سره، او بالکل دا ولایت د منځه وړي. نو ټولې قواوې زما د کور نه دغه ساحو نه چاپېر کړې وې. نو زموږ یو بلدي سړی دروازې ته راوسه او ورور یې وټکو. نو په دې وخت کې زما ورور وظیفې ته روان و، پام چې وکړو عسکر بیرون ولاړ دي، بېرته چې ما ته راغی چې حالات داسې دي. نو بس مال ورو ته خلاص کړو راځي، او بس رال بیا زموږ کور ولټرو کتابونه او شیان چې سره د وروره زه یې کوچ کړم. او هلته دېرش ورځې په کوټه غلپۍ کې پروتم، او تحقیقات و وهل او ټکول او برقي ډنډې او دا مسایلو چې تقریبا دېرش ورځې په کوټه غلپۍ کې مو، چې کله د هغې نه وروسته د 1م د ثور کودتا کېدله، نو مبصر د زندان راغی او زه د هغه نه ویستلم د کوټه غلپۍ نه، او ما نه زلونی او ولچک لري کول. او ما ورته وویل چې مبصر صاحب څه حالت دي، دا څه خبره ده چې ته دا ولچک زولونی ماتې او ما د دې کوټه قلپۍ نه وباسې؟ وایي خبر نه، ته کابل کې اور بلیږي، مال څه خبره ده؟ وایي کودتا ده. نو هماغه چې هغه زلونی او ولچکونه یې زما نه مات کړل، او بیا عمومي بابس ته داخل کړم، او بیا هلته د نورو زندانیانو سره یو ځای کړم. حقیقت دا ده چې په افغانستان کې اسلامي نهضت اعضا چې دا غي مؤسس په افغانستان کې الله جل جلاله وبخي شهید پوهان غلام امن نزیو، چې دا نهضت او د نورو ورونو د شهید استاد برهان الدین ربانی او د محترم استاد سیاف او د نورو ملګرو په دغه سره همکاري سره د پانتون د استادانو د نهضت په افغانستان کې دغه پیدا کړ، تاسیس شو. او د نهضت هاته پانت د کابل پوهنتون نګرار او ټول پوهنتونونو او لیسو مکاتبو ته د سرایت پیدا کړ. د کابل پوهنتون استادان او د کابل د پوهنتون محصلین او د کابل د پوهنتون د لیسو شاګردان به اطرافو ته تلو،
دغه نهضت ډیر په عجله سره او ډیر په مخ باندې روانو او ټول عوامو خلکو دې ته لبیک او ټول خلک ورسره مرګري کېدل. نو دلته چون کمونستان باندې دا ویره رااله بیا خصوصا دا وخت په شوروي اتحاد باندې چې نه باید دا چې په افغانستان کې اسلامي نهضت دغه د اراکین په قدرت ورسیږي او موږ ته آینده لپاره خاطر وي. نو همجه وجه هم دغه وه چې د دې نهضت په مقابل کې بیا چې په 250 کال کې اسلامي افغانستان اسلامي جمعیت جوړ شو، واحد تنظیم و چې دلته برابر شو د شهید استاد برهان الدین ربانی په مشرۍ باندې، نو کوشش هغې وکړه چې د نهضت غړي ونیسي او بندیان یې کړو چې ډېر یې ومنیوله او شهیدان یې کړه او ډېر ورونو د هغې شرایطو په اساس باندې هغې هجرت وکړه او د وطن پرېښودو ته مجبوره شو. په هغه وخت کې دوه کسان مستنطقین وو چې ما ته به راتلل او ما نه بیا پوښتنې کولې چې په هغې کې یو نوم شیراغه و چې اوس وفات شوی دی نشته او دا بل طاهر خان نومېده. دا دوه کسانو خو ما نه چې بیا هر څومره پوښتنې کولې نو ما به ډېر مقنع مدلل جواب وایه. نو آخره کې د هغې فیصله دا شو چې دا سړی موږ نشو ملامتولی او راځی پرېږده تیر شي ته او دا ډېر دلایل وایي او ډېر مدلل دغه دی، دلایل زیات دي او موږ نشو کولای چې دین یو څه ترلاسه راوړو. نو هماغه و چې بیا هغې نور طاقت ما نه ولکه ولاړم. دا خو داسې شوه چې کله چې شپږ 50 کال کې زه د قوس په شپږم تاریخ باندې د کونړ ولایت مرکز کې د وخت د حکومت لخوا ونیول شوم او بیا هغه د کلپۍ او هغه سلسله بیا وم د ثور کودتا شو. بیا د هغې نه وروسته زه سلسلتن د مزنګ زندان ته شپږم بلاک ته را انتقال کړم. بیا هلته هم موږ بعضې ورونو زندانیان لکه په هغې کې شهید میرانګل خان چې ما هلته ولیده او مولای صاحب فضل الرحمن او نور داسې ورونه هلته په زندان کې دغه دا و. او بیا څه وخت نه وروسته د 50 کال چې کله د ترقي وخت دغه شو او خپل وفادار شاګرد په هغې باندې کودتا وکړه او د وفادار شاګرد لخوا په دا کوم وخت کې چې دی د منځه لاړ. نو دا زمونږ د حضور د مخ خبره ده چې د ترقي عکسونه په هغه زندان کې هغه کوم ځای کې کوم شعباتو کې چې کوم ځای کې نصب و هغه د امین د طرفدارانو د حفیظ الله امین نه امین د طرفدارانو لخوا وغورځول شلو او په یوازې د امین عکسونه نصب شو. او یو ورځ دوه نوې تیرې شوې چې په دغه فاسد نظام د حفیظ الله لعین کې د شپې په د تورو شیشو په ګاډو کې موږ واچولو او پل چرخي ته انتقال کړو او په پل چرخي کې په داسې کوټه قلپو کې واچولو چې حتی پخې به موږ نشو غځولی چې سر به هم د یو دیوال نه لګېده او پخې به هم د بل دیوال نه. دا چې د حفیظ الله په وخت کې موږ دغه د مزنګ زندان نه پل چرخي زندان ته انتقال شو د تورو شیشو په ګاډو کې او په شپه کې او هلته په داسې یو کوټه قلپۍ کې واچول شو چې هغه پخې به هم بیا دیوال ته لګېدلی او سر به هم بل دیوال ته. او شرایط هلته ډېر داسې وو چې ډېر مشکل شرایط وو چې کله موږ بارته د حاجت دپاره بوتللو عسکر به راپسې وو مخکې وروسته به روان وو او تشناب مخې ته ولاړو او چې کله به راووتو حتی هغه اوبه چې بیا په موږ باندې څکلې نو په هغې کې به موږ لاس هم مینځل. نو هلته داسې یو وحشت یو بربریت په د پلچرخي په زندان کې په دغه نظام کې مسلط وو هغه شپې ورځې موږ تېرولې. واقعیت دا دی چې په هغه وخت کې د مسلمانانو سره ډیره قوي اراده وه، ډیر قوي عزم، قوي راسخ ایمان، د اسلامي دعوت روحیه وسره وه
او د ظلم بربریت د کفر او کمونیزم د الهادی مفکورې په وړاندې ډیر کلک ولاړو. زندان د دې خلکو د نوزت او د جمعیت د غړو باندې هیڅ تاثیر نه کو او ډیر بلکې دغه زندان دی ځان دپاره یو د بخش حیثیت لره، ځکه چې زمونږ شعار همدا دی. زمونږ شعار پنځه شعار دی چې د خدای جل جلاله رضا زمونږ هدف دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم زمونږ لارښود دی او قرآن کریم زمونږ قانون دی او جهاد زمونږ لاره ده او شهادت زمونږ تر ټولو لوړه هیله ده. نو مونږ شپې ورځې چې تېرولې دا په افتخار هم تېرولې او مونږ د هیڅ تکلیف مشکل نه ویره نه لرله، د هیڅ نظام نه، د هیڅ چا نه، د چا د تیارو، د چا ټینکونو، د چا د وسلو نه مونږ نه لیدو او خپل عزم و اراده هم کلک او پخه وو او خپل مبارزې ته هم ادامه ورکوو. دا چې زه په کونړ کې ونیول شوم نو زما مشر ورور الله وبخښي اوس وفات شوی دی، هغه ما سه اووه میاشتې زندان په د کونړ اسدآباد په زندان کې تیر کړی. پس د اووه میاشتو زندان نه هغه چون هلته یو کاروبار یې کوو هغه خلاص شو او زما یوه زړه بوډۍ مور وه، ما یوه زړه بوډۍ مور وه، هغه قبلګاه صاحب خو نه و او مور حیات لره، نو هغه به ماته زندان ته راتلله. او بیا چې کله زه کابل د مزنګ زندان ته راانتقال کړم نو هم بیا زما هغه زړه بوډۍ مور به زما ملاقات دپاره راتلله او زما نه لریوالی نه شو برداشت کولی. نو او زما کورنۍ خبر لره و هغوی ته پته وه. دا خو واقعیت و چې کمونستانو دا وخت شوروي چې غوښتل یې په افغانستان کې کمونیزم ماتریالیزم د خپل عقیده پیاده کړي، نو هغې خپل داسې خلک وروزل چې هغه کمونستانو مونږ سره د پوهنتون په دوره کې هم وو چې هغې سره دا عقیده وه، همیشه به مونږ سره دا بحثونه کول چې مونږ فلسفه ماتریالیزم دی او ماتریالیزم به دو بخش لري چې یو دیالکتیک ماتریالیزم او بل تاریخي ماتریالیزم. نو هغې په دې ایمان او عقیده وه چې دا دنیا هغه څه چې په سترګو په پنځه حواسو لیدل کېږي د دې نه اپاره نور څه ماورای طبیعت وجود نه لري، همدغه څه چې په پنځه حواسو لاندې راځي همدغه دي. نو چون هغه خلکو دا د الهادیت مفکوره د کمونیزم مفکوره دا دغه کول او دغه په بنا چون مونږ مسلمانانو الحمدلله مونږ الله واحد ګڼه، پیغمبر حق ګڼه، قرآن زموږ کتابو، آخرت باندې ایمان لره، د قبر عذاب باندې ایمان لره، د قیامت پر ورځ ایمان لره. چون هغوی په دې ایمان نه لري نو هغوی مونږ د دې کشمکش د مبارزې د دا وخت نه شروع و روانو یو د بل په مقابل کې دغه و روانو. نو هماغه و چې بیا شرایط تغییرات وخوړل او د داود خان په حکومت په پوست کې ورننوتل همدغه خلک، او بیا خپله داود خان چون دغه خلکو وغولاو دوکې که او د اسلامي نوزاد د غړو اراکینو په نیولو باندې هغه شروع وکړه او مجبوره شو چې هغه هجرت وکړي او وطن پرېږدي، او بیا مجبوره شو چې د هغې په مقابل کې اسلامي دعوت ته دغه وکړي، زمینه سازي وکړي، د هغې لمن پراخه کړي. نو دغه یو شرایط و چې د خلکو مقابل کې دغه شروع و دعوت و دغه جریان لره. بله، ما درې کاله زندان تیر کو، پولیس چرخی اخرنی زی او زندان زما اول زندان کونړ اسدآباد، بیا دویم یو شپه نیمه جلال آباد کې تیره کړه، بیا په دې مزنګ کې او بیا څلورم زندان
پلی چرخی و کله چې نه 50 کال شو د ناش په هته 50 د جدي دغه چراله ده دغه د ټانکونو د تیارو سره به پر کارمل راغې نو کوم بلاک چې زومه دا بلاک هغه اول سره ویشته په توپونو باندې او بیا له سپیکر کې آواز وشو چې حکومت د امین حکومت ړنګ شو به پر کارمل قدرت ته ورسېد نو په دغه وخت نه چون شپږم د جدي و دغه نه ډېر وخت تیر شو زه بیا په شلم د جوزا د 50 کې جریان زما د خلاصېدو ده و چې زه دننه کوټه قلپۍ کوم آواز وشو زما نوم واخیستل شو چې بارته راووځه خپله سامان چې هغه م سره واخله چې زه زندان نه بار ووتم نو یو جیف راغلی و او دې کې یو نفر و یو ډریور و دې کې زه کینولم نو په طرف د کابل راوستل پل چرخي نه کله چې توقیب ته داخل کړم د کابل توقیب ته نو هلته یوه شپه رامانی وکړه بیا به سبا ته زه وزارت داخلې ته بوتلم وزارت داخلی ته چې بوتلم یو کس را کوز شو نو ماته یې په پښتو ویلې چې دا زما نوم یې واخیست پلانکی نوم ستا دی مالو بل زما دی نو هغه ویلې چې ستا ملګري خو ټول وفات شوي دي مړه دي ستا ملګري خو ټول د منځه تللي دي دا ته څنګه پاتې شوی نو ما ورته ویل چې دا د الله کار دی او زما به نصیب نه و راغلی او زما به د شهادت نصیب نه و او بس ژوندی پاتې شوی یم نو بیا ماته ویلې چې ته خلاص شولې خو ګوره یو کار به کوې چې پاکستان ته به نه ځې خلاص شوې د زندانه خو پاکستان ته به نه ځې نو بیا ما سره یو دوه عسکر کوو د وزارت داخلي نه ویستم وای دا د وزارت داخلي د احاطې نه وباسې نو زما د خلاصون طریقه ترتیب دغه طریقه عجیبه خاطره خدا را چې د مازن په زندان کې چون زه یو بلاک کې وم او شهید استاد میرانګل خان په بل بلاک کې و نو موږ کوشش کوو چې دا ورونه یو بل سره وینو ملاقات وکړو نو هغه په داخل وطن کې هیواد کې هغه گرفتار شو د نظام د وخت لخوا نو داسې زه یو دیوالو دې ته زم ورنږدې شوم او دا هم رانږدې شوم چې ما او دا سره وینو او خبرې اترې وکړو او د نورو ورونو احوال یو بل سره واخلو او د شهید مولوي صاحب عبدالرحمن ورور چې هغه هم دلته و چې هغه سره موږ سره یا نور ورونه کوم دلته چې موجود و د ټول زندانیانو سه وګورو نو ما تنها دونه موږ وکړی شو چې تنها د نورو ورونو نه یو میرانګل خان استاد سره ما ملاقات وکړو ما ورسره ولیدله او یو د بل احوال پرچم کړو د ورونو حالات هم یو بل ته دغه کړو او بیا د هغې نه وروسته د پل چرخي په زندان کې موږ سه په یو بلاک کې استاد اورنګ او استاد کبیر چې دا دوه هم ورونه وو دا هم راسره بندیان وو هلته نو موږ به یو بل سره نږدې سره کېناستل تګ راتګ به مو لیکن کله چې ببرک نظام راغی موږ او دوی سره جدا شو سره هم نه لیدل یو د بل نه په ډېر دغه سره جدا شو بیا سره پوه نه شو چې دی کوم ځای ته لاړه او زه په خپل کوم ځای کې چې وم هم هلته سره پاتې شو دا دوه واقعیت چې موږ د ورونو سره دلته ولیدل زما په یاد دي بلې هغه وخت کې چې کوم مبارزینو اسلامي مبارزونو مجاهدینو هغه په کاملا په یو نظر او یو وحدت نظر لري د اسلامي نهضت د اسلامي جمعیت بیا وروسته دغه غړي وو او هغه ډېر ښه اتفاق لري ښه وحدت لري یو بل سره د دې دوه وادي د ملاقات او د همکارۍ ډېر ښه رویه سره لرله او ډېر ښه نظر سره واحد ما پروګرام دی دغه حرکت کو کم اختلافات او مسائل موجودیت نه لره نو د زندان شرایط خدا او چې کله ابتدایي زندان چې زما د
کنال اسادآباد څخه شروع شو، هغه وحال او ټکول او حتی برقی ډنډې ورکول، پښنو لختو وحال او توهین کول، او د دې باوجود حتی داسې کسان به هم په بندي په نوم باندې راوس چې تا سره واچوي، او چې هغه هم ستا په شانې بندي، بلکې هغه ستا رازونه به د هغې کشفول چې دا څه کوو، د څه کارو، څه کړو، څه نه، څوک راځي، څوک نه راځي. نو دا سلسله هم په هغه ځایونو کې موجوده وه. او بیا چې دلته د مزنګ او د پلچرخي په حساب باندې، نو حتی داسې به و چې بعضې ورونه به زموږ نه ویستل، نو ظاهرا دغه خدا به و چې دا یو بل بلاک ته وړي، لیکن حقیقت هغسې نه و. حقیقت هغسې نه و، حقیقت دا و چې دغه ورونه به په دې نامه باندې چې موږ بل بلاک ته وړو، او یا داسې شرایط ښه نه دي، هغه ښه شرایطو ته دغه کو انتقالو، خو واقعیت داسې نه و. ډېر ورونه چې هلته به و، هغه به چې زموږ نه ویستل، نو هغه به نو موږ په دې پوهېدلو چې دا هغه ځایونو ته وړي، هغه ظالمانه کندو ته وړي چې دی ورته کیندلی دی، او دی په هغې کې مثلا غورځوي. نو وخت په وخت باندې به داسې ورونه موجود و، چون هلته خو د افغانستان د څلورو شو ولایتو نه ټول مختلف ځایونه به ورونه راتلل، یو بل سره د ټولو پېژندګلوي هم نه لرله، تنها د عقیدې ورونه و سره د اسلامي عقیدې ورونه او مفکورې سره به یو بل سره به مشاهدتن سره دغه به هم لیدل، به هم خبرې اترې به هم کولې. خو کله چې به زموږ نه جدا کېدل، نو موږ به یا نور زندانیان ورونه به په دې پوهېدل چې دا کوم ځای ته وړي، او د هغې جرم بیا زموږ څه جرم و، د دې زندانیانو د دې مسلمانانو جرم څه و؟ د دې جرم همدا و چې دې مسلمانانو دی په خدای ایمان لره، دی په ورځ د قیامت ایمان لره، دی د هغه رالېږل شوي پیغمبر باندې ایمان لره، په هغه اساسي قانون اسلامي قرآن باندې دی ایمان لره، د دې بله ګناه نه وه. نو دغه وجه وه لکه د اصحاب الاخدود چې د هغې چې کله به ایمان راوړ، او هغه به چا چې به ایمان راوړ نو هغه به د اور کندو ته غورځول، د هغې بله ګناه نه وه. همدغه رقم د دې مسلمانانو د افغانستان نه چا سره ټوپک و، نه چا سره تمانچا و، نه چا پسې حکومت پسې یو چا خور اخیستی و چې زه ستا مقابله کوم، لیکن د دې تنها د عقیده جرم و، ده اسلامي عقیده د دې جرم و چې په دې عقیده باندې دی سنبال و، ځکه قرآن په دې ګواه ده انما المؤمنون اخوتون، مسلمانان ټول سره ورونه دي، چېرته چې مسلمان وي هغه ورور دی یو د بل. او دا دوی به دا غلط الفاظو باندې په بد نیت باندې به د مسلمانانو نومونه د اخوان شیاطین دا بد بد نومونه به ویل، اخوان شیاطین چې کله به زندان ته دی راننوتل دا بېځای الفاظ به دی ویل. حقیقت کې اخوان شیاطین هم دوی وو چې د شیطان ورونه و، ځکه چې د شیطان مفکوره دی خپله کړې وه، کمونیزم، ماتریالیزم، سوسیالیزم، دا د شیطان مفکوره ده، دا شیطان په دې مفکوره و. مسلمانانو سره دا عقیده نه وه، مسلمانانو سره د اسلامي نظام دا عقیده وه چې په دې ملک کې اسلامي نظام راشي، په دې ملک کې اسلامي حکومت قائم شي، اسلامي دولت راشي، او د قرآن د نظام لاندې، چون دا ځمکه الله پیدا کړې ده، خالق د کائناتو دی، او هغه خالق دغه قرآن دغه قانون را لېږلی دی، دغه قانون د پیدا کولو دپاره دې خلکو مبارزه کوله، او دا په دې جرم باندې باندې ویدل کېدل، او زندانونو، کوټه قلپیو، او د پولیګون هغه جورو کندو ته به دې لېږېدل کېدل، او هغو باندې به په بلدوزر باندې خاورې اړول کېدل. د دې څه جرم و؟ نه چوکۍ غوښتله، نه چا بلکې امتیاز غوښته، نه بل څه خبره وه. همدغه د اسلامي نظام، الهي نظام په دې ځمکه باندې د پیدا کولو جرم و، چې دی مثلا په هغه وخت کې د روس د سابقه شوروي ګوډاګیانو د هغې نوکارانو په واسطه باندې به دی پلیګون ته وړل کېدل، او دوی به په مختلفو نومونو باندې نیول کېدل، او څوک بیا د ملا په نوم، او څوک بیا د اخواني په نوم باندې، او څوک بیا د فیوډال په نوم باندې، او څوک د سرمایه دار په نوم باندې، او څو مختلف
او د نمونه باندې نیول کېدل او بندامول او هغه بیا د پولیګون دغه ته کندو ته وړل او هغې باندې بیا خاورې اړولې. نو د دوی جرم دغه و او دوی بل هېڅ جرم نه لره، بل هېڅ دغې نه لره. او هغه و چې هماغه نظام، هغه کفري نظام، د کمونیزم نظام، الله په هغه چې کوم ځای نه راختلی او ټوکېدلی او هماغه ځای کې الله غوچ کړو او په ټوله دنیا کې هغه ناکامۍ سره مخامخ شو او هغه د دنیا کې رسوا رسوا شو. او انشاءالله آینده د اسلام ده، آینده در قلمرو اسلام است. اسلام انشاءالله کامیاب میشه، حکومت اسلامی د یک کشور د دنیا انشاءالله به میان میایو، ځکه چې دا ځمکه د الله ده او د دې وارثان به الله مؤمنان ګرځوي او د الله نظام به په دې ځمکه باندې پیدا کیږي. نو حقیقت داره چې ما چې کوم آیاتونه ولوستل مخکې د مسونه خطبې نه وروسته، چې الله فرمایي نن ورځ ما تاسو ته ستاسې نظام تکمیل کړ، دین مې تکمیل کړ، او دا دین ستاسو لپاره نعمت دی، او ستاسو لپاره مې همدغه دین غوره کړ. او بیا فرمایي الله چې غوره دی دین د الله په وړاندې اسلام دی. او بیا الله جل جلاله فرمایي چا چې د اسلام نه بل دین، بل قانون د ځان د ژوندانه دپاره، د خپل اجتماعي، سیاسي، اقتصادي چارو دپاره بل نظام ولټو، نو الله جل جلاله فرمایي ولن یقبل منه وهو فی الآخرة من الخاسرین. د هغه انسان نه به دغه قانون چې غیر د قرآن، د الله د کتاب نه بل قانون ځان دپاره غوره کړی دی، دا به هیڅ قبول نه شي، د الله په وړاندې منظور نه دی. نو په دې وجه باندې الله موږ او تاسې الحمدلله مسلمانان پیدا کړی، او په مسلمانانو کې د آخري پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم امتیان یو، او په دغه امت کې یو افتخار کوو په دې کې، او بیا په دې افتخار کوو چې الحمدلله موږ مسلمانان یو، او د اسلامي نظام، د اسلامي نظام او عقیدې، د اسلامي دعوت سپاهیان سو. د هغې دپاره به انشاءالله دعوت چلو، او غواړو به چې په دې ځمکه کې چې څرنګه زموږ ورونه چې د دې نظام، د اسلامي نظام د پیدا کولو لپاره هغې خپل سرونه ورکړ، شهیدان شو، هغې زموږ ډېر رنډې کونډې یتیمانان پات شو، او ډېر هجرتونه وشو، او ډېر زموږ ورونه شهیدان شو، ډېر معلولین شو، ګوډ شو. دا د څه لپاره؟ چې دا د اسلام دپاره چې په دې ملک اسلام راشي. موږ چې دا مبارزه شروع کړې وه، زه پاتم سم ټولګي کې واتم، ټولګي کې ما وړوکي هم هغه وخت کې چې دا وهنه موږ دا مبارزه شروع کړه، او د دې دپاره چې په دې ملک اسلامي نظام راشي، د اسلام د سوري لاندې دا خلک زندگی کوي. چون اسلام هغه نظام دی چې د الله د طرفه د مخلوق دپاره، د دې ځمکې دپاره دغه شوی دی، ټاکل شوی دی. نو په دغه نظام د سوري لاندې موږ مبارزه وکړو او زندگی دا وکړو، او بالاخره د دونه هجرتونو، جهادونو او شهادتونو، او د ټولو تکلیفونو چې دا ملک د څونه مشکلاتو سره مخامخ شو، واحد نظر عقیده زموږ دا وه چې په دې ملک اسلامي حکومت راشي. لیکن متاسفانه چې هغه نظام چې هغه کوم چې قرآن او حدیث کې دی، هغه نظام چې الهي نظام دی چې په دې ملک باندې تطبیق شي، هغه تطبیق نه شو، عملا تطبیق نه شو. درسته ده چې خبرو خو به کېږي، خبرې اورو، لیکن په قانون اساسي کې به وي، یو ماده درې مادې به وي د اسلام د دې ملک قانون دی، لیکن عملا په دې ملک اسلامي قانون چې زموږ هغه د یتیمانانو چې د هغې په لارونه د دې نظام، د دې اسلامي حکومت د راوستلو لپاره هغه شهیدان شو، هغه ماشومان د هغې کونډې په دې انتظار دي چې زموږ په لارونه د څه لپاره شهیدان شو. هغې دا شهادت، دا هجرتونه، دا جهادونه، دا مشکلات د څه دپاره دیږي؟ هغه کوم هدف و؟ آیا هغه د بلډنګ جوړولو، هغه د پیسو لاسته راوړلو، هغه د کور جوړولو، هغه د موټر دغه، هغه د نورو شیانو دپاره؟ نه، بلکې هغه واحده مفکوره، واحد نظر همدا و چې په دې ملک کې اسلامي نظام راشي، اسلامي حکومت راشي. دا خلک د دې ملک دا ځورېدلی ملت د اسلام د قانون د سوري لاندې شپې ورځې تېرې کړي، او تر څو چې الله راضي شي او د خلکو خدمت وشي او دا ملک د سوکالۍ طرف ته روان شي. نو دغه هدف زمونږ
خو الله دې بیا هم د نا امید نه یو، د الله د دربار نه نا امید نه کوو، ان شاء الله بیا هم امیدوار یو چې په دې ملک به ان شاء الله د مسلمانانو فلاس یو رښتینی اسلامی حکومت، اسلامی دولت، اسلامی نظام، قانون به د خیره نافذیږي او راضی به، او ان شاء الله مسلمانان به کامیابی، مسلمانان کامیاب دی او کامیاب وي، او ان شاء الله اسلامی حکومت او نظام به راضی. تهیه شده در تلویزیون نور.